مانو میډمان مول دے مردان فوکل پرسنم ٹرانسجنڈر رائٹس ته پاره کار کوم نن په مردان کې د محل مازیګر چې کوم حادثه وشو زمونږ دوه خواجه سره په درد سره وجل شو درې کسان روخت ډیرې تا هغه زمونږ په خواجه سره باندې تشدد کو بیا غینه بعد په چړو چاکوانو به درد سره اول مړې کړو زاد په ډی ایچ کیو مردان زیړ هسپتال کې پراته دي او ډاکټر ټیم چې کوم دې داغم ډیره شکریا ادا کوم زر زر رغله پوره ټریټمنټ لګیا دې داغه پوسټ مارټم کوي او شو لګیا دی او مردان پولیس هم ډیره شکریا ادا کوم چې راغله په منډه باندې موږ له سات راکو د اډي چوکي چې کوم ار بلی خان دې زمونږ تانیدار او د مردان سیټي پولیس په زر پر تر زر موقع باندې رو رسید د دادی په هسپتال کې ولاړ دي موږ سره پوره پوره داغي ټریټمنټ کې الله دیو کې چې د دې کسان را معلوم کې او چې څه په دې باندې کار وایو چې زر تر زر ملزمانو نه سخت نه سخت سزا ورکړل شي ځکه چې دا کار د انسانیت خلاف دی دی ول جهاد کوي چرته اسرائیل ته نه ځي بهر ملکونو کافرانو سره ول جنگ نه کوي زمونږ په خپل پښتون معاشره کې موږ دا کلمه وایو چې لا اله الا الله محمد رسول الله او په دې د پاسه بیا داخله راځي موږ سره داسې کار کوي ول د اسلام خلاف دی نامناسب دی بالکل دا زمونږ ضمیر نه منی د اسلام کې په اسلام کې دا نشته چې یو رور دی را پاسې بل پښتون رور یا مسلمان رور د کلمې رور د چړې غزارونه ورکې خو بې درد سره دی وجني نو زه ډیر زیات دا ټیم افسوس کوم زمونږ پښتون قوم ته چې دا کم خلک دی په کومه نشه کې ډوب دی څنګه را پاسې دی او مسلمان دیرې ته ور دی په دیره کې په خپل کور کې انسان په چاړه باندې په بې درد سره وجني آیا زمونږ ګناه څه ده نه پیژنو نم ته پیسې خوړلې نم د دې سره څه تعلق شته نه دعا سلام شته بالکل کسان نه پیژنو خو اوس محل چې څه حادثه وشو پولیس لګیا دي ته الله پاک دیو چې پولیس پوره مردان پولیس پوره کاروایو کې گرفتار ملزمان چې کوم دی گرفتار شي.